پلاک انډیکس چې دا د سلنس او لوی په 1940 کال کې جوړ کړی دا assesses the thickness of plaque at the cervical margin of the tooth closest to the gums. یعنی په غاښ او وورۍ سره چې نږدې کم پلاک موجودی صرف هغه راخلي او دا څلور وړه حصې د غاښ راخلي، مثلا ډیسټل، میزیل، لینګول. نو د یو غاښ چې څونه حصې دي د وورۍ طرف ته د غاښ څلور حصې چې کوم یو دي ډیسټل، میزیل، لینګول، بکل، دا ټولې په دې کې موږ راخلو. ډیسټل لرې ته وایي پښتو لفظونه چې دي دلته ماته نه دي دغه وحشي او کوم یو د علوي او سفلي او دې باندې زه نه پوهېږم، خو ډیسټل لرې، میزیل نږدې طرف ته میډ لاین ته، لینګول د ژبې طرف ته کومه ساحه ده او بکل د شونډو یا د بکل چیک طرف ته چې کومه ساحه ده دغه پکې موږ کاونټ کوو. سکورینګ کرایټیریا، نو که چېرته یو مریض راځي او د هغه غاښ موږ ګورو نو هغه 0 چې ده 0 نو پلاک، مطلب دلته پلاک نشته ده. 1. A film of plaque adhering to the free gingival margin and adjacent area of the tooth. The plaque may be seen in situ only after the application of disclosing solution or by using probe on tooth surface. دې کې وایي هغه کومه حصه د پلاک چې ده په وورۍ او په غاښ باندې چې کومه موجوده وي صرف هغه راغه کېږي. نو دا کټګوري موږ سره کومه یوه راځي، یا سکور یا سکیل چې کوم یو ده یو راځي. دویم، که دې نه لږ زیات وي moderate accumulation of soft deposits within the gingival pocket or the tooth and gingival margin which can be seen with the naked eyes. مطلب موږ په خپلو سترګو باندې صفا کتلی شو چې دلته پلاک چې ده دغه تباشیر غوندې یو کله چې په تخته باندې موږ په تباشیر سره خط لیکو هغه واړه واړه هغه تر راغورځي دغسې سپین هغه چې دلته موجود وي او سترګو باندې ښکاري نو هغه موږ سره دویم حالت ده، سکور یې 2 راځي، مطلب دویم لیول کې راځي. دریم چې ده abundance of soft matter within the gingival pocket and or in the tooth and gingival margin. مطلب بیخي ډیر زیات پلاک چې کله موجود وي هغه حالت کې راځي. Calculation. Plaque index for area 0 to 3 for each surface. Plaque index for added and then divided by 4. جمع کیږي بیا په څلور حصو باندې، مطلب موږ څلور حصو باندې ولې تقسیموو؟ میزیل ده، ډیسټل ده، بکل ده، لینګول ده، ټول سکور راخلو هلته یې تقسیموو چې دا موږ کومه ویلیو راغله هغه یې موږ د دغه غاښ لپاره دغه پلاک انډیکس ده. دریم پوینټ، پلاک indexes for each of the teeth. Indexes for each of the teeth are added and then divided by the total number of teeth examined. نو دغه پلاک انډیکس چې کله موږ کالکولیټ که وانخیسته نمرې مو اخیستلې هغه بیا څونه غاښونه دي په هغه ټولو باندې تقسیمیږي، 15 غاښه دي، 20 غاښه دي، 22 غاښه دي، په دې ټولو باندې تقسیمیږي. Plaque index for group. All indexes are taken and divided by number of individual. نو دغسې دا ټول انډیکس راخیستل کېږي او بیا په یو خاص نمبر باندې تقسیمیږي. Interpretation of plaque index. مطلب دا اوس موږ ته ښیي چې کوم حالت موږ سره ښه ده، کوم حالت موږ سره خراب ده. مطلب دا ده چې دغه کس دا اورل هایجین چې دا ډېر ښایسته ده، ډېر صفا ده، هیڅ مشکل نه لري، نو ایکسلنټ ده موږ سره. ګډ چې ده 0.1 نه والا 0.9 پورې دا موږ سره ښه حالت کې ده، مطلب ډېر ښه ده. فیر چې ده مطلب سو نه ډېر ښه ده او نه ډېر خراب ده، هغه 1.0 نه تر 1.9 پورې ده. او پور تر ټولو خراب حالت د خولې چې ده د اورل هایجین چې ده مطلب برش نه کوي، صفایي خیال نه ساتي، هغه بیا له 2.0 نه والا تر 3 پورې ده. دا موږ سره د پلاک انډیکس هغه نومیریکل نمبرز دي. دا ټریسکي ګلمور ګلیکمین موډیفیکیشن of the query plaque index. دا دغه 15 سره جګ شوي یو پلاک انډیکس یې برابر کړی نو
Quigley and Hen reported a plaque environment that focused on the gingival third of the tooth surface. The ووري درېمه حصہ چې غاړه ډېره نږدې ده په هغه باندې تر ټولو زیات فوکس کړی ده چې ځکه چې پلاک چې دا همدغلته تر ټولو زیات دي. Only facial surfaces of the interior teeth were examined. صرف همغه غاښونه انټیریور ټیت کوم یو د کیناین نه کیناین پورې شپږ غاښه لاندې شپږ غاښه صرف دا پکې دوی راخستې دي. After using basic fusion mouthwash is a disclosing agent. نو دا gingival third of the tooth راځي. صحیح ده. نو دوی چې کړي دي شپږ غاښونه یې راخستې دي. دلته کیناین نه شروع کړی 0 1 2 3 4 5 شپږ یې پکې لا نه ده راغلی. نو دوی بیا چې پوینټونه ورکړي دي 15 پوینټ یې د دغه انډیکس ته ورکړي دي پلاک انډیکس ته. 0 چې ده نو پلاک پکې نشته ده. اول separate flakes of plaque at the cervical margin of the tooth. دغه غاښ دغه ساحه کې ډېر کم پلاک موجود ده. دویم نمبر څه وایي thin continuous band of plaque up to 1 mm. نو دلته 1 ملي پورې پلاک موجود ده. ځکه دغه غاښ دوی ښیي چې دا د دغه 15 پوینټونه هر یو تشریح کړی ده چې پلاک څونه ډېر موجود ده همغو نه دوی دغه نمبر چې ده مخکې ځي. دریم نمبر band of plaque wider than 1 mm but covering less than 1/3 of the crown. مطلب دا ده چې یو غاښ په 3 حصو باندې تقسیم کې او د هغې یوه حصه کې پلاک موجودي نو دا دوی درېمه شمېره راغله. څلورم نمبر باندې plaque covering at least 1/3 but less than 2/3 of the crown of the tooth. درېم نمبر وایي څلورم نمبر چې تقریبا نیمایي 1/3 but less than 2/3 په یو غاښ په 3 حصو کې تقسیم کې نو 2/3 حصې نه کم مطلب نیمایي غاښ تقریبا چې هغې کې چې پلاک موجود وي هغه څلورم نمبر ده موږ سره. پنځم نمبر باندې بیا چې شی راځي plaque covering 2/3 or more of the crown of the tooth. مطلب تقریبا 90% 95% غاښ د پلاک نیولی نو هغه موږ سره پنځم نمبر ده. او دلته بعضې په دې ووریو کې خامخا دوی سره بیا داسې سپین وایټ چاکي پلاک موږ سره خامخا دې جیانو کې موجود وي چې څومره زیاتې پنځم نمبر ده نو دلته به موږ سره پلاک زیات دي. څلورم نمبر کې به هم لږ زیات دي. درېم نمبر کې به لږ کمیږي. دویم نمبر کې به لږ ډېر کمیږي. یو نمبر کې به بیخي کمي او 0 کې به بیخي ښکاري نه. Plaque is assessed on the labial, buccal and lingual surfaces of all the teeth after using a disclosing agent. مطلب همدغه ټول ساحې د غاښ باندې کتل کیږي. The score of the gingival 1/3 area was also redefined. دغه او یوه حصه د غاښ او د وورۍ چې کوم یو ده هغه یې بیرته ریډیفاین کړې ده. پکې provides a comprehensive method for evaluating anti-plaque procedures such as toothbrushing, flossing, as well as chemical anti-plaque agents. مطلب برش کول دی فلاس دا نخې دندان چې ورته وایي غاښو تار او chemical anti-plaque agents مطلب ماوتواش او دا شیانو سره دا بیرته هغه کیږي. The index is based on numerical score of 0 to 5. نو دې انډیکس کې چې دا 0 نه تر 15 نمبرو پورې موږ لرو. په دې باندې موږ معلومولی شو چې یو مریض فلو وګورو چې دا په یو لیول کې ده 2 کې ده 3 کې ده 4 کې ده 5 کې ده که 0 کې ده. ټول موږ سره شپږ پوینټس راځي 0 1 2 3 4 5 او شپږ. gingival and periodontal diseases index. ها دا اوس د بیرې د انډیکس خبره شروع کیږي. پلاک انډیکس هغلته ختم سو. نو موږ سره پلاک انډیکس کې تر ټولو مهم شی چې شی ده دغه 15 شپږ پوینټ دي 0 نه واخله تر 15 پورې. نو دغه که موږ یاد کې وساتو ان شاء الله چې کلینیک کې تکار کې چا مریض فلو ګوري ډېر په اسانۍ تاته معلومات کیږي چې د پلاک انډیکس دا کومه کټګورۍ کې راځي. gingival and periodontal diseases index. gingival index دا په دې کې periodontal index دا او CPITN دا. gingival index developed by Lou H and Selnes in 1963. 1963 کې دغه دوه کسانو دا
جوړ کړی. one of the most widely accepted and used gingival index دا دنیا کې تر ټولو زیات چې استعمالیږي دا انډیکس ته د واورۍ لپاره خاص کر د پلاک لپاره نه. assess the severity of gingivitis مطلب gingivitis هغه حالت موږ ته بیانې چې څونه خراب ده in its location in 4 possible areas او دې موقعیت موږ ته ښیي په څلورو ساحو کې mesial, lingual, distal, facial. په دې څلورو حصو کې دا facial ته بکل هم ویل کیږي. په دې څلورو حصو کې موږ ته دا بیانوي. only qualitative changes are assessed. هماغه د qualitative changes چې دي هغه پکې موږ ته ښیي. method teeth or selected teeth are scored. مطلب ټول غاښونو یو مشخصه ایریا هغه پکې موږ سلیکټ کوو چې په دغه ځایانو کې موږ کتل غواړو چې دغه انډیکس موږ ته څه ویلیوز راکوي، څه نومیریکل نمبرز راکوي، یو غاښ کې پاکټ څومره ده څومره نه ده. The selected teeth as the index teeth are 1, 6, 1, 2, 2, 4, 3, 6, 3, 2, 4, 4. دغه غاښونه لیټ سپوز مونږه انتخاب کړل چې مونږ په دغه غاښونو کې کار کوو. The teeth in gingiva are first dried. غاښونه او واورۍ اول وچوي په ټریپل سرنج سره. هغه هوا چې هغه کوي وباسي مونږ کلینیک کې استعمالوو، ټریپل سرنج ورته وایي، پښتو کې نه یم خبر هغه ته څه وایي. with a blast of air and a cotton roll یا مونږه په اختر سره یې کاټن هغه باندې وچو. The tissues are divided into 4 gingival scoring units. دا ټیشو چې کومه یوه ده دا په څلورو حصو باندې تقسیمیږي. Distofacial papilla, facial margin, mesiofacial papilla and entire lingual margin. په دغه څلورو حصو باندې موږ تقسیموو. A blunt periodontal probe is used to assess the bleeding potential of the tissue. نو دې سره څه کېږي بلانټ لږ تیره غونتي راوند ټایپي سر کې پیریوډونټل پروب که چېرته تاسو کلینیکونو کې کار کوئ او لیدلی مو وي نو هغه کې موږ ته دا ښیي چې دغه واورۍ دلته وینه ډېره کوي که لږه کوي. دا وګوره دا موږ سره پیریوډونټل پروب دا دغه ښي طرف ته چې کوم عکس ښکاري 0 1 2 3 4 دې کې دا موږ سره پیریوډونټل پروبز لګېدلي دي چې هغه موږ ته د بلیډینګ یعنې د وینې هغه ښیي چې دا پروب دلته څو ملیزي. کرایټیریا یې څه ده 0 1 2 3 دا درې سکوره لري. کرایټیریا یې څه وایي absence of inflammation normal gingiva. صفر موږ ته وایي چې لکه دغه اولې چې لیکه صفر چې ده چې دلته هیڅ سورواله نسته واورۍ سره واورۍ بیخي نارمل ده عادي حالت کې ده بیره. دویم چې ده mild inflammation slight change in the color slight edema no bleeding on probing. دویم کې وایي لږ سورواله ده او د واورۍ رنګ چې ده هغه کې هم لږ تغییر ده لږ معمولي پړسوب هم لري خو وینه نه کوي. اول دوه موږ ته دغه حالت راکوي 0 او 1 دا کرایټیریا یې موږ ته دا وایي. دویم چې وایي moderate inflammation ډېر زیات سورواله لري moderate glazing redness edema and hypertrophy bleeding on probing. مطلب پړسوب هم لري چې پروب پکې کېدی هغه سره وینه هم راځي او لږ زیاته هم ده. دریم څه وایي severe inflammation marked redness and hypertrophy ulceration tendency to spontaneous bleeding. دغه دریم که تاسو وګورئ واورۍ دلته ډېره زیاته سره ده او inflamed ده tendency مطلب لږ ټچ سي هغه سره ډېر زیات وینه هم راځي tendency to spontaneous bleeding. Calculation and interpretation. If the scores around each tooth are totaled and divided by the number of surface per tooth examined, the gingival index score for the tooth is obtained. مطلب که څلور وړه حصې دي او غاښ موږ هغه کړو او د غاښ په باندې تقسیم کړو موږ ته هغه خپل سکور راکوي چې موږ سکور څه شی ده. Totaling of all the scores per tooth
and dividing by the number of teeth examined provide the gingival index for individual. ټول سکور را یو ځای کوي and بیا په غاښونو باندې تقسیموي. نو موږ ته gingival index چې ده د هر یو غاښ لپاره هغه بیل مشخص راکوي. Interpretation 0.1 to 1.0 mild gingivitis مطلب یې د ډېر mild gingivitis ده. عادي حالت کې ډېر کمزوری gingivitis لري. moderate چې کوم یو ده 1.1 نه واخله تر 2.0 پورې مطلب هغه gingivitis چې ده زیات ده. د دې مرض چې ده زیات ده. 2.1 نه والا 3.0 پورې severe gingivitis مطلب زیات حالت دی واوري په دغه کې خراب ده. modified gingival index اوس دغه gingival index خو دا خو پخوانی و بیا دا modified چا که نوي تغییرات پکې راوستل. developed by Lubin with their دې کې نوي تغییرات راوستل. assess the prevalence and severity of gingivitis دې gingivitis مشکلات چې څونه زیات دي د هغه مطابق دا نوي هغه پکې وکړه. strictly based on non-invasive approach for example visual examination only without any probing مطلب پروب کول نه علاوه ډایرکټ په سترګو ښکاره سي چې د حالت شی ده دا پکې ویلي دي to obtain MGI labial and lingual surfaces of the gingival margin and the interdental papilla of all erupted teeth except third molar are examined and scored. نو دوی کې چې دوی چې وایي ټول ساحې د واورې interdental papilla هغه غاښونه چې راوتي مطلب په خوله کې ښکاري هغه پکې ټول حسابېږي بغیر له عقل غاښ نه. دا پکې دوی یو نوی تغییرات په دغه انډکس کې راوستل. دوی چې دي مخکې موږ سره 3 دانې 0 1 2 3 اوس دوی پکې یو دانه بل هم زیات که 4 یې که. normal or absence of صفر شی وایي normal or absence of inflammation مطلب inflammation نشته ده واورې عادي حالت کې ده. دویم نمبر اول نمبر باندې ده mild inflammation slight change in color little change of texture تورواله او واورې کې موجودي بیخي کم تغییرات دي پکې نو دا موږ سره 1 نمبر باندې راځي یو کټګوري راځي. دویم mild inflammation of the entire gingival unit مکمل واورې چې دا هغه کې لږ سورواله موجودي mild. دریم چې دا moderate ده inflammation moderate inflammation moderate glazing redness edema hypertrophy of the gingival unit مطلب دې کې واورې چې دا ډېره زیاته سوروالم لري او پړسوب هم ورسره لري نو دا یې موږ دریم نمبر باندې ده. څلورم نمبر چې دا severe inflammation marked redness edema hypertrophy bleeding ulceration of the gingival unit مطلب دې حالت کې واورې بیخي تر ټولو ډېره خراب وي سوروالۍ پړسوبي برش کولو سره وینه بې حده زیاته راځي ټچ کولو سره درد هم لري بعضې وخت کې نو دا یې دې څلورم حالت د موږ سره کټګوري ده. اوس راځو دا خو موږ جنجیول انډکس وو اوس موږ سره پیریوډونټل انډکس ده developed by Russell all in 1956 په 1956 کې رسل دا جوړ کړی و. It was once widely used in epidemiological surveys but not used much now because of introduction of new periodontal indexes and refinement of criteria. پخوا وای دا ډېر زیات استعمالېده په epidemiological survey کې اوس نن سبا نه استعمالېږي ځکه چې periodontal index کې نور ډېر تغییرات راغله نو دا اوس نه استعمالېږي دا نوي استعمالېږي. The periodontal index is reported to be useful among large population. مطلب دا هغه وخت کې مهم ده ډېر زیات خلک په یو ساحه کې or small groups لږو کسانو لپاره یا یو کلي لپاره دا بیا دونه استعمالېږي نه. All teeth are examined in this index په دې کې ټول غاښ رسل
the scoring values 01268 in order to relate the state condition observed. رسل چې دا هغه دا 0 1 2 شپږ او اته کې سټیجونه ورکړه چې په خاطر چې اپیډیمیولوژیکل سټډیز کې دې کنډیشن کوم حالت چې دی هغه صحیح راسي. Russell rule states that Russell when in doubt assign the lower score. چې کله تا کله شک راسي نو ولیکه کم سکور مطابق ته هغه کا. Needs implies that the CPITN assess only those conditions potentially responsive to treatment. مطلب یو غاښ د هغه اوري لاندې تللی دا هډوکی لاندې تللی دا نو دغه د رسل چې کوم یو پیریوډونټل کې بیا کار نه ورکوي فایده ورته نه لري ځکه چې همغه into sextants. ها دې کې چې دا خوله په شپږو حصو باندې تقسیمه شوې ده ښه له 1-3 نه واله 2-3 پورې له 1-4 نه واله 1-7 پورې اتم غاښ چې دا عقل غاښ د هغه سینم پکې نه حسابېږي او 2-4 نه واخله تر 2 پورې که چېرته FDI سیستم او یونیورسل سیستم او پامر سیستم د غاښونو د ویش ویلی بیا تاسو په دغه غاښونو لیکلو باندې دلته د mouth is divided into sextants دې باندې بیا ډېر په اسانۍ پوهېږئ نو دا غاښونه په دغو حصو باندې په شپږ حصو باندې تقسیم کړي دي. The third molars are not included. ګوره دلته هر یو هغه کې جنجیول انډکس کې وایي که هر یو انډکس هغه کې وایي چې عقل غاښ پکې نه دی حساب except where they are functioning in place of second molars. بدون په هغه ځای کې مثلا یو چا غاښ باسلی دا دویم مولر عقل غاښ نه را دې خوا هغه غاښ یې باسلی او دا د عقل غاښ چې دا د دویم د خوراک غاښ د سیکنډ مولر چې کوم ده د هغې په ځای کار کوي بیا حسابېږي که نه دغسې نه حسابېږي. The treatment need in a sextant is recorded only if there are 2 or more teeth present in a sextant and not indicated for extraction. مطلب په یو سیکسټنټ کې یو حصه کې که چېرته 2 یا زیات غاښونه موجود وي هغه حسابېږي او هغه د وتلو لایق نه وي. If only 1 tooth remain in a sextant then the tooth is included in the adjoining sextant. مطلب یو سیکسټنټ د 3 غاښونه صرف یو دانه نو هغه بیا بل سیکسټنټ سره اخلي بل د بل شپږ حصو باندې چې غاښونه تقسیم کړي دي نو هغه بل یې څه چې ځکه یو وخت هغه ته خو بېل هغه نشي کولی. Probe in a sextant or only on a certain index teeth is recommended by WHO for epidemiological surveys. نو دلته وایي probing depth دغه periodontal probe باندې چې کوم یو موږ pocket depth چک کوو هغه یا خو د ټولو غاښونو لپاره استعمالیږي یا د مشخص غاښونو باندې کوم چې WHO World Health Organization چې دا د اپیډیمیولوژیکل سروې لپاره انتخاب کړي دي هغه استعمالیږي. For adults age 20 شلو کلونه چې کوم عمر زیات دي 10 index teeth are taken into account 1-7 نه واخله تر 3-7 پورې نو شل کلونه چې عمر زیات دي هغوی دغه غاښونه راخیستل کېږي. The molar are examined in pairs and only one score the highest score is recorded. او مولر غاښونه چې کوم یو دي هغې کې صرف یو غاښ راغلی probing depth چې کوم یو وي که نه هغه تر ټولو زیات وي. For young people up to 19 years 19 کلنۍ پورې چې کوم خلک دي only 6 index teeth are examined. شپږ غاښونه صرف چک کېږي. The second molars are excluded. دویم دی خوراک غاښونه تر ایسته کېږي هغه پکې نه شمارل کېږي. At these ages because of the high frequency of دلته ولې 19 کلنۍ پورې دویم د خوراک غاښ پکې موږ نه شاملوو د دې لپاره ځکه بعضې خلکو کې راوتي نه وي نو موږ ته بیا فالس د دروغو ریډینګ راکوي ځکه هلته غاښ راوتلو کې که چېرته موږ پیریوډونټل پروب هلته کېږدو
نو دغه پروب چې کوم ویلیوز موږ ته راکوي هغه ډېر ښکاري ولې واورئ داسې راجېږي یا غاښ د راوتلو حالت کې نو موږ ته دلته ریډینګ هم زیات راکوي چې هغه بیا موږ ته misconception راکوي چې دا دلته لږ مشکل موجود ده. When examining children less than 15 years, pockets are not recorded. 15 کلونه چې کم ماشومان هغوی پاکټس موږ نه چک کولی نه چک کوو ځکه چې غاښونه یې عموم کې تقریبا صفا ډېر یا نه وي راختلي دونه ضرورت نه وي. Also probing for bleeding in calculus are carried out as routine. خو د وینې لپاره مطلب چې وینه پکې راځي او یا کالکولس موجود وي هغه چک کوو که نه همداسې نه چک کوو. WHO دغه پروب چې دا جوړ کړی او designed for two purpose measurement of pockets چې pocket depth ګورو همین pocket depth ما چیز میگم خب همین دندان بیرا داره دایی periodontal probe ما داریم یک سیکل پروب است همین رقم periodontal probe داریم. ای اگر 1 تا 2 میلی باشه نورمال است. از 1 تا 2 میلی اگر پایین میره داخل بیرا باز اب نورمال است. مطلب اینجا در بیرا مشکل هستند. ایرا پاکت دپ ما میگم مطلب جیب واری است نه داخل جیب کی چیزی میکنیم دست ما داخل جیب میره ایرا پاکت دپ میگم با می خاطر پاکت دپ نام دا بری د سره موږ چې کو سب جنجول وورین لاندې چې کوم یو کالکولس موجود ده هغه هم په دغه سی پی آی ټی ان پروب سره چې کو دغه انسترومنتس دي دا ټول ښه کلگی انسترومنت هستن و تا وقتی که شما همین انسترومنت نبینید ایرا نمیفهمید. اینا ای که اسمی پیریودونتال سی پی آی تی ان پروب است. ای 11.5 میلی کلانترینش است 8.5 میلی 5.5 میلی 3.5 میلی 0.5 میلی صحیح است. امی تا 0.5 میلی یا 1 میلی باشه خدا مشکل نیست و اگر ازی زیاد شوه باز مطلب اینجا بیرا کمی مشکل هستن. دلته ګوره په دې عکس کې صفه ښیي دا غاښ ده دا سی پی آی ټي ان پروب ده دلته که وګورئ د چپ لاس کې آخري سایډ ته نو دا تقریبا 0.5 میلی د بل سایډ ته که وګورئ دا چې دا تقریبا 2 میلی ده او د بل عکس کې که وګورئ دا سی پی آی ټي ان پروب چې اچولی ده غاښ سره خوا کې وورۍ سره خوا کې دا تقریبا 3 میلی ده. خو په دې بل غاښ کې په دې بل سایډ کې که وګورئ دا 4 میلی ده نو دا چې څومره زیاتیږي همغونه مطلب غاښ په دغه ځای کې خراب ده. دې بیا خپل ټریټمنټ د کلینیک کې نو هغه مطابق بیا په دې باندې چې کار وکړو دغه وورۍ بېرته خپل حال که چېرته صفر یې هیلدي پیریډونشیم مطلب وورۍ صحیح ده هډوکی دلته صحیح ده هېڅ مشکل نه لري صحیح څه نو نیډ آف ټریټمنټ. دا ګوره موږ سره کلینیک کې ډېر زیات مهم وي په کار ده چې کلینیک کې کار کوئ دغه شیانو باندې پوه شئ. بعضې خلک په دې شیانو باندې دلته افغانستان کې خو دا تدریس کیږي هم نه نو لږ ډېر مشکلات دي نوره دنیا کې تدریس کیږي. اول نمبر یې چې دا بلیډینګ observed during یا after probing سیلف کیر ټریټمنټ یې چې دا سیلف کیر مطلب موږ پیریود سی پی آی ټي ان پروب چې دا هغه کېښود او یا همغه وخت کې وینه راغله واورۍ نه یا چې دغه پروب هم راایسته که بیا وینه راغله نو دې لپاره ضرورت نشته دا چې ته ډاکټر ته لاړه سې بس غاښونو برش صفایي او دا شیان ماوتواش ګرم اوبو کې مالګه دا شیان لږ ټیټ وساتئ سهار و ماښام نو انشاءالله چې ضرورت نشته سیلف کیر ده کور کې به کې. دویم نمبر چې وایي calculus or other plaque retentive factors seen or felt during probing. که تا چېرته کالکولس پلاک یا نور د شیانې چې هغه هلته نښتي هغه دې محسوسه کړو نو بیا چې دا پروفیشنل کیر مطلب ډاکټر ته به راځي څه وکړي چې ډینټسټ هلته کار وکړي. دریم نمبر چې وایي پیتولوژیکل پاکټ 4 to 5 mm 4 نه 15 میلي پورې
pocket وي gingival margin situated on black band of the probe. نو د واوري چې دغه مارجن د دلته پاس ښکاری دا د تورې لیکې پورې وي نو بیا دې کې څه کېږي scaling and root planning are needed مطلب د غاښونو صفایي سب جنجیول او روټ پلانینګ ځکه جنجیول کیورټس موږ ورته وایو هغه راخلو هغې سره روټ پلانینګ کوو او غاښونو هغه کوو تر څو بیرته دا نارمل حالت ته راشي څلورم pathological pocket 6 mm or more شپږ ملي نه که چیرته زیاته وي یا شپږ ملي black band of the probe not visible نو دغه black band چې دا دلته موږ ته ښکاري نه دا تر دیجې پورې مطلب موږ بیا چې کېدو هغه ښکاره نه شي نو complex therapy by specially trained personnel مریض ته کار وکړي خاص کر پیریوډونټسټ چې کوم یو دا د واورې چې کوم یو متخصص ده په کار د هغه کار ورته وکړي پروفیشنلی ټرینډ کسي ځکه دا ډېر زیات ډیپت کې وي لا ټیټ وي نو هغې نه د غاښ نور مشکلات پیدا کېدلو زمینه هم برابرېږي او ویستلو ته برابرېږي کیریز انډیکس DMF مطلب decay missed and felt tooth decay extracted and felt stone index caries severity index dental caries severity index for primary teeth functional Mayer index tissue health index dental health index by J. Murray and A. Shaw double FOFA index نو دا موږ چې دي دغه ټول موږ سره په هغه کې دي کیریز انډیکسز کې دي نو اوس به دا وایو په خیر سره DMF index Bodecker CF and Bodecker HWC 1931 gave term caries دې دواړو دا term caries ورته ورکړ Henry Klein Carroll and Palmer and J.W. Courtson gave DMF index دغه کسانو بیا ورته decay missed and fell index نوم ورکړ only permanent teeth صرف دایمي غاښونه چې د یو انسان یې هغه پکې شمارل کېږي 28 teeth are included صرف 28 غاښونه پکې شامل دي مطلب د عقل غاښونه پکې نشته ده exclusion criteria مطلب کوم شیان پکې نه حسابېږي third molar د عقل غاښ ده teeth extracted هغه غاښ چې هغه وباسل شوی extraction یې شوی felt for any other reason than caries نه علاوه ډک شوی دا غاښ هم مطلب یو غاښ د RCT شوی نو هغه هم پکې نه حسابېږي او teeth restored for cosmetic reason یو کس یې هغه وایي چې زه غاښونه ښکلا لپاره جوړ کړي هغه هم پکې نه حسابېږي supranumerary teeth اضافي غاښ مطلب موږ 22 غاښونه لرو بعضې خلک چې دي هغه یو نیم اضافه غاښ لري 23 نو هغه هم پکې نه حسابېږي decayed کوم غاښ شنجنې هغه هم نه حسابېږي missing due to caries missed غاښ یې باسل سوی د تورواله له وجې هغه هم نه حسابېږي او کوم غاښ چې ډک سوی هغه هم پکې نه حسابېږي نو دا موږ سره DMF index ده feature of DMF tooth is counted only once یو ځل غاښ شمارل کېږي decayed missing and fell teeth should be recorded separately نو کوم غاښ چې خراب وي نه باسل شوی یا ډک شوی هغه به ځان ته لیکي recurrent caries is also counted as decay که یو غاښ کې دویم ځلي لپاره تورواله پیدا شوي هغه هم په ډیکې کې لیکل کېږي extraction indicated teeth are included in missing که کوم یو غاښ داسې چې هغه د باسلو ضرورت لري هغه هم اول نه په missing tooth کې حسابېږي مطلب دلته غاښ بیخي شته ده نه main restoration is counted as one score چې څونه ډېر غاښونه ډک شوي هغه ته صرف یو نمره ورکول کېږي root stump is also scored 1986 WHO modification includes third molars په 1986 کې چې WHO کوم موډیفیکیشن یې پکې کړي هغوی وایي چې عقل غاښ هم په کار ده پکې ایډ وي can't be used in children ماشومانو کې دغه DMF index چې دا نه استعمالیږي not accurate دونه صحیح نه ده overestimate caries هم ډېر زیات کاونټ کوي DEF index دا اوس موږ سره ډوبل ایډ 19
44 is an equivalent index to DMF for measuring dental caries in primary dentition. دا D هغه DMF او دا DAF ده. هغه DMF چې ده د غټانو لپاره او DEF چې ده دا د ماشومانو لپاره ده، primary dentition لپاره ده. D مطلب چې دا indicates the number of deciduous teeth decayed، څونه غاښونه چې دي خراب دي د شیري غاښونه، او E چې دا indicates deciduous teeth extracted due to caries and indicated for extraction. نو E چې دا هغه غاښونه چې کوم یو باسل شوي دي یا باسل کیږي هغه لپاره ده. F چې دا indicates restored teeth without recurrent decay، مطلب هغه غاښونه چې ډکیږي. Modification DMF index کې for children over 7 years and up to 11-12 years دا نوې modification پکې سوی ده چې 7 کلونه والا تر 11 تر 12 کلو ماشومان پکې DMF index کې شاملېږي. Decayed, missing and failed primary molar in canines have been used to determine DMFT. Mixed dentition DMFT and DEFT are done separately and never added. Permanent teeth index is done first, then deciduous separately. اول دایمي غاښونه هغه کیږي کم کیږي، بیا شیري غاښونه هغه mixed dentition کې. DF index exfoliation problem. DF is used, missing or ignored. WHO in survey DFT index. نو هغه شیان ټول بیا repeat دي چې دوی وایي. اوس راځو stones index ته. Introduced by H. Stone, F.E. Lawton, E.R. Bransby and H.O. Hartley in 1949. 1949 کال کې دغه کسانو دا جوړ کړی ده. سکور یو 2 3 ده او کرایټیریا چې ده د یو 1 or more cavities in the same tooth restricted to enamel، یعنی enamel برخه کې چې یوه ساحه کې یا په 2 ساحو کې چې دا کیویټي موجود وي. 1 or more cavities in the same tooth with dentine involvement. که چیرته انامل نه لاړ سي او ډینټین ته هم رسیږي نو موږ سره هغه 2م نمبر باندې ده سټونز انډیکس کې. 1 or more cavities in the same tooth resulting in total destruction of more than a quarter of the crown. مطلب دا ده چې ایوي سینا زیا تقریبا غاښ په 3 حصو باندې وشمه هغه کې یا 4 کوارټر 4 حصو باندې غاښ هغه کو او یوه حصه د غاښ خرابه کړي دا موږ سره 3م نمبر باندې ده. Caries severity index. Tang, Sertrude and Storvik Clara 1960 کې دا جوړ کړی. Superficial caries enamel پورې caries enamel and superficial dentine د dentine یو ساحه پکې لږ معمولی غونټې راغلي. 3م نمبر باندې وایي moderately severe enamel undermined، ډیر زیات enamel چې دا خراب وي. 4م severe approaching pulp enamel collapse، مطلب انتر رګونو پورې رسیدلی دا موږ سره approaching pulp ته نږدې کېدلو باندې. 5م نمبر دا pulpitis caused either by deep seated caries or by trauma without caries. نو دا pulpitis چې دا یا خو د اکسیډنټ له وجې ټراما چې کومه یوه ده هغه له وجې یا د ډیپ کیریز له وجې توروالی چې دا ډېر زیات لاندې رګونو سره نږدې وي. 6م death of pulp caused either by deep seated caries or by trauma، مطلب رګ چې دا د یو انسان مړ سي موږ دلته التهابي غاښ ورته وایي. یو غاښ چې کله بدون له دې نه مخکې چې یو ډاکټر پکې کار کړی مطلب اعصاب کشي نه یې سوي او غاښ چې دا رګ مړ سي نو دې ته ډیت آف پلپ وایي، مطلب رګ مړ سه هغه یا د اکسیډنټ له وجې یا د کیریز له وجې. 9م نمبر باندې periapical infection caused either by deep seated caries or trauma without caries. نو periapical infection موجود دي همغه التهابي غاښ.